السلام عليكم ورحمة الله وبركاته گران زده کوونکو هیله لرم چې خو وخت مو پلی کړی وسی گران زده کوونکو زمونږ نوی جلسه او نوی کتاب د دولسم صنف اسلامي ښوونه او روزنه ده چې یولسم صنف مو په موافقت سره پای ته ورسول اوس دولسم صنف شروع کوو دولسم صنف کتاب هم البته درې بخشه لري لومړی بخش اعتقادي برخه ده کوم هغه موضوعات چې زمونږ اعتقاد یا هم زمونږ ایمان پیاوړی کوي دویم برخه احادیث برخه د پیغمبر صلی الله علیه و سلم ویناوي او دریم برخه د فقاهي یا هم د پوهاوی برخه ده چې هر یو باندې بیا ان شاء الله باس کوو هر یو فصل به ان شاء الله په مفقه سره به پای ته رسو مخکې د نن چې خپل کتاب را پایل کو د کتاب مهم مخکې باید دنی تاسو د کتاب معرفي نه وروسته مضامین بیان کړم چې کوم شیان درس کې شامل ده زموږ مضمون اسلامي ښوونه او روزنه ده موضوع هم د اعمالو تلل یا هم وزن کول ده لوست مو لومړی لوست ده پاڼه له یو نه تر درېیمه صفې پورې ده ټولګي هم دولسم ده او ښوونکي زه بهشته سعید تاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم کتاب په بسم الله باندې پایل کوو لومړنی درس زموږ د لومړی لوست د عقایدو برخه ده د اعمالو تلل یا هم وزن کول چې مخکې دین چې درس پایل کوو ګرانو زده کوونکو د درس اهداف یا هم مهم موضوعات بیانوو لومړی هدف مو ده د اعمالو د وزن څرګندوالی چې څه رقم اعمال وزن پیلیږي کوم ځای پورې ختمیږي دویم د اعمالو د حساب او تللو د اثبات دلیل په قرآن کریم کې او په احادیث کې چې کوم دلیل د حساب په باره کې ذکر شوی ده هغه به تاسو ته بیانوم دریم د له اعمالنامې څخه د بدو د محو لارې او چارې په کوم شکل سره موږ کولی شي په همدغه نړۍ کې خپله هغه ګناهان چې صغیره ګناهان دي معافه کړو هم د خپل اعمالنامې څخه لرې کړو او څلورم عنوان په تله کې د پام وړ درانه عملونه کوم خبر یا هم کوم اعمال دی چې زمونږ په تله کې یا هم د حساب په ورځ زمونږ لپاره ښه او درانه ثابت کیدی شي لومړی راځو د اعمالو د وزن څرګندوالي ته لومړی عنوان ګرانه زده کوونکو انسان پر نړۍ کې دې لپاره راغلی ده چې عبادت د الله تعالی وکړي ښه اعمال ترسره کړي او خپل بل نړۍ ته یو څه پسنداز یا هم یو څه ښه اعمال ځان سره ویسي یعنې د انسان د پیدا کیدلو هدف عبادت ده او کوم انسان چې دغه نړۍ ته راځي هرومرو بل نړۍ ته هم ورځي او خپل د اعمالو حساب ورکوي د اعمالو د وزن څرګندوالی کله چې قیامت ورځ کې الله تعالی ټول ژوندۍ مخلوقات بیرته راژوندي که او بیرته هغوی راپاسول د حساب او کتاب لپاره وروسته دې چې مثلا محمد صلی الله علیه وسلم د شفاعت د پیل یا هم د حساب د پیل شفاعت یا میانجیګري کوي الله تعالی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم شفاعت مني او د خلکو حساب پیلوي په دغه وخت کې د ښه انسانانو اعمالنامه د هغې په ښي لاسته ورکول کیږي د ملایکو له خوا وروسته دې نه چې مثلا اعمال را ختمه شو د هغوی اعمالنامه په ښي لاسته ورته ورکول کیږي او جنت ته هغوی جنت ته ځي که بد انسانو یعنی بد عملونه یې کړی وو نو اعمالنامه یې ورته په چپ لاس کې د چپ له خوا یعنی لاس داسې تاو کیږي چپ له خوا یې او په چپ کې ورته بیا اعمالنامه ورکول کیږي او ماسې دوزخ ته هغه وړل کیږي کله چې دوزخ ته واچول شو نو دوزخیان کچیری مسلمان وو د خپل د عذاب یا هم د خپل د ګناهونو په اندازه جزا ګوري بیرته د دوزخ نه راوستل کیږي او جنت ته رسي او په جنت کې خپل ابدي ژوند د نورو جنتیان سره پیلوي خو کچیری کافر او شیطان پیروان وسی نو تر ابده پورې چې ابد یعنی پایله یا هم ختمېدل بیخي معلومه نه ده په دوزخ کې په یعنی په عذاب باندې ککړه یا هم دوچاره کیږي د اعمالو د حساب او تلل د اثبات دلیل په کوم ځایونو کې ذکر شوی ده اول د قرآن کریم په انشاق صورت کې الله تعالی فرمایي فصوف يحاسب حسابا صریح چې بشک موږ د ټولو مخلوقات حساب
باچی کو زر تر زر پیلو یا هم د مخلوقات څخه حساب او کتاب یا هم د هغوی عمل نامه هرو مرو لولو او هغوی سره هرو مرو خپل حساب لرو. په حدیث شریف کې پیغمبر سلام هم په ډیر ځایونو کې خپل صحابه کرام ته خپل امتیان ته د حساب او د ورځ په باره کې ډیر اشاره او ډیر حدیثونه لرلې ده چې په دې باندې دلالت کوي چې حساب ورځ حق ده او هغه حساب ورځ باندې ایمان لرل حتمی او فرض ده. دریم عنوان له اعمالنامې څخه د بد او د محو او لرې کولو لارې او چارې. خلک څنګه کولی شي هغه گناهان یا هم هغه بد عمل چې موږ ورته صغیره گناه ویلی شو صغیره گناهان له خپل عملنامې څخه لرې کي یا هم پاکه کي. لومړی کومه لاره چې ده د بدیو څخه وروسته نیکي کول ده. کله چې انسان یو بدی کوي البته یې په قصدي شکل نه یعنې په تیروتنې سره یو چاته بده خبرې کوي یا هم یا ورڅخه یو تیروتنه کیږي وروسته پښیمانه کیږي د خپل د پښیمانېدنه وروسته صدقه ورکي یا هم یو د هماغې کس نه چې خفه کړی ده بیرته بښنه راوغواړي او ښه عمل ترسره کړي یعنې مونځ وکړي قرآن کریم تلاوت وکړي او ښه عمل ترسره کړي هغه د هغې بد عمل چې هماغه ورکی عمل یعنې د صغیره ګناهانو له جملې څخه وو هغه بخل کیږي ورته د عملنامې څخه هماغه وخت محو یې هم پاکه کیږي. دویم له ګناه څخه وروسته اودس کول او دوه رکعته نفل مونځ ادا کول دا د پښیمانۍ نښه ده یعنې هغه کس چې ورسره ګناه کوي صغیره ګناه یې ترسره کړې ده بیرته د خپل عمل نه پښیمانه کیږي اودس کوي الله تعالی ته مونځ کوي سجده کوي چې دا سجده کول د بخښلو معنا لري یعنې هغه پیغمبر څخه یعنې د الله تعالی څخه بخښنه غواړي تر څو چې هماغه ګناه یې ورته وبخښي. درېیمې پاره ناروغی او مصیبتونو باندې صبر کول هم د انسان صغیره گناهان د پاکیدل یو لامل یا هم یو دلیل ده. سلوره منوان زمونږ د پتلا کې کوم خبر یا هم کوم عملونه دي چې ډیر درانه ده او ډیر د پام وړ عملونه دي. لومړی عمل شده ښه اخلاق کول. مسلمان ته پکار ده چې د پیغمبر سلام په لارښوونه سره سم خپل ژوند جوړ کړي او د پیغمبر سلام د ښه اخلاقو نمونه خپل ځان یعنی خپل ځان ته هم غوره کړي او خپل ځان باندې هم پلې کړي. کوم مسلمان چې یعنی په نړۍ کې ښه عمل ترسره کړی د پیغمبر سلام څخه روایت ده چې الله تعالی د قیامت په ورځ هغې ته په رحم او په رحمت سترګه ګوري او کومه مسلمان چې مثلا بده ژبه یا هم بد عمل ترسره کړی وه الله تعالی هغې ته په قیامت کې د خشم یا هم غصب په سترګه ګوري. د دویم لاره چې د عمل په وزن هم تلل که ډیره مهم عمل ده ذکر دعا کول ډیره مثلا وظیفې هم صورتونه ویل هغه ذکرونه چې الله تعالی پکې یعنی درانه او په قدرت سره یاد کیږي د هغې ذکرونه ویل د انسان پتله یا هم د اعمالو په وزن کې ډیره مهمه اثر لري چې یو له هغې څخه مثلا سبحان الله وبحمدک سبحان الله العظیم یا هم سبحان الله وبحمدک ولا اله الا الله الله اکبر دا هغه ذکرونه او هغه کلمې دي چې الله تعالی په قدرت او په وحدانیت باندې ډیره په سری او واضح ډول باندې دلالت کوي الله تعالی د عظیم نومونو څخه دي نو د انسان د پتلا کې یا هم په اعمالو کې ډیر مهمه اثر لري. ګرانو زده کوونکي یو لنډه جنبندي به د خپل درس څخه کوو د اعمالو وزن څرګندوالی الله تعالی د قیامت په ورځ ټولو مسلمانانو او کافرانو سره حساب او کتاب لري د اعمالو د حساب په باره کې دلیل په قرآن کریم او په حدیث کې واضح شکل باندې بیان شوی و او هغه لارې چې مثلا د موږ بدیان محو کوي پښیمانه کیدل د خپل ګناه څخه اودس کول ذکر کول او ښه اخلاق درلودل و. ګرانو زده کوونکو زموږ درس همدلته پای ته رسیږي. تاسو کورنۍ دنده د اعمالو تلل یا هم وزن کولو تشریح یادول او نوی درس ته آمادګي نیول ده. تر بل درس پورې تاسو ښه چارې او ښه وخت غواړم. خدای پامان.